واذا بدلنا آیه او هر کله چې بدل کړو مونږه یو آیت مکان آیت فزيد بالآیت والله اعلم الله جل شانه خپو هدي بما ينزل فاغس چې نازلوي دي قالوا ندوي وانما انت مفتر بشکت ځان نه جوړون کې بل اکثرهم لا يعلمون بلکې اکثر د دوی نه پوهیږي قلت هو نزله نازل کړی دا روح القدس روح پاک جبريل عليه السلام من ربك استاذ رب طرفنا بالحق وحق سره ليثبت الذين چې مضبوط دي هغه کسان امنو چې مؤمنان دي وهدى او هدايت دي وبشرى او زير دي للمسلمين المسلمانانو لپاره ولقد نعلم او بشک من کوي انهم يقولون چې دوی وای انما يعلمه بشک د ذکوي بشر یو انسان لسان الذي جبد هغه چا يلحدون اليه چې نسبت کوي طرف دغه اعجمي عجمي غير عربي دا وهذا لسان او دا جب عربي مبين عربي دا واضح ان الذين بشكا خلق لا يؤمنون ايمان لري بايات الله فايتون الله لا يهديهم الله هدايه كوي الله جل شانه ولهم عذاب اليم ودي پر عذاب دي دتناک انما يفتر الكذب بشكا جوړوي درو الذين خلق لا يؤمنون بايات الله ايمان لري فايتون الله واولئك هم الكاذبون هم دا خلق دي دروجن فنيك اعمال کی ټولنا افضل اهم او بنیادی نیک عمل چې هغه تلاوت قرآن دی داغي آداب الله تبارک وتعالى بیان فرمایي چونکه دا په نیکو اعمالو کې یو ډېر بنیادی او اهم عبادت دی نو د شیطان دجل او فریب او وسوسې هغه د قرآن کریم په لوستون کې باندې ډېر زیات دی وجه الله تبارک وتعالى فرمایي چې کله د قرآن مجید تلاوت کوي نو زما په نوم د شیطان مردود نه پناه واړي او چې کله د قرآن کریم د تلاوت فضایل او آداب بیان شو نو اوس په دا قرآن مجید باندې مشرکین په اعتراض کو هغه اعتراض دا و چې بعض اوقات الله تبارک وتعالى یو حکم نازلو نو تدریجا با هغه حکم نازلېدو به یک وخت داسې حکم نه راتلو چې تاسو د افغاني کار پرې دي بلکې ابتداء دا حکم راغی مثال په تور باندې چې الله تبارک وتعالى مسلمانانو ته حکم فرمایل چې کفوا ایدیکم واقیموا الصلاه تاسو د مشرکین ته دا وی په ظلم باندې هیڅ جواب نه ورکوي خپل لاسونه بند ساتي او خپل موږ قائموي بس تر دې پورې چې څوک په دې باندې ظلم وکړي دا وی د لاس نیو اجازه کوم نو کفوا ایدیکم خپل لاسونه بند ساتي بس موږ کوي مکه مکرمه کې دا حکم او بیا رسو حکم راغی چې کله مسلمانانو ریاست مدینه قائم شو استحکام او دغه شانتي د مسلمانانو قوت او جماعت چې مضبوط شو نو حکم شو اذن للذين يقاتلون بانهم ظلموا هغه خلکو اجازه ورکړي شو کوم خلکو باندې ظلم شوی دی هغه د جهاد نو لہذا تاسو نو ډېر احکام وقتا فوقتا نازلېدل چې ابتداء به د یو حکم ابتدایي مرحله ذکر شو ورپسې بیا وروسته چې دی نو مکمل حکم راغی نو دې مشرکین دا اعتراض کو چې تاسو د قرآن ک نعوذ بالله کدا من جانب الله نو دا په دې کې بدلون من راتلو په دې کې وقتا فوقتا تبدیلی راځي نو مطلب دا چې دا د غیر الله طرف نه په دې کې مداخلت دی یو دا اعتراض کو او دویم اعتراض پیدا کو چې مکه مکرمه کې بداسي د ایران او دغه سي د روم د فارسی لستلو ولا داسي غلامان چې هغه په ټیم باندې نبی رسول الله صلی الله په خدمت کې حاضرېدل او نبی رسول الله صلی الله د دعوت په سلسله کې به دغه غلامانو پسې به هم غشت کو او دې پسې به دعوت د پیغمبر نبی رسول الله تشریف وړو نو دې مشرکین وایي چې دغه چې کوم غلامان تاسو سره ملاقات کوي او دوی سره ملاوي نو دوی چې تورات هم ورزي او دوی داسي لیکلو چل هم دوی دا ورزي نو موږ داسې احکار چې دا کم قرآن ته موږ ته بیانې دا دغه خلکو نه زده کېږي لګیای الله تبارک وتعالى دغه جواب هم ارشاد فرمایي چې دغه غلامان چې دا ایرانیان دي او دغه چې دوی فارسی بنان دي نو دوی نه یو عربي کس هغه څنګه اخذ کولی شي او دغه فارسی لوستونکو خلکو نه چې هغه رومیان دي یا ایرانیان دي دا غوینه یو عربي په ژبه کې داسې کلام لوستل او ویل چې هغه د انساني دغه نه بهر خبره ده دې جواب الله تبارک وتعالى فرمایي واذا بدلنا آیه او هر کله چې بدل کوم یو آیت مکان آیت فزيد بالآیت په سوره بقره کې الله تبارک وتعالى فرمایي چې ما ننسخ من آیت او ننسها نأتي بخير منها او مثلها کوم آیت چې موږ منسوخ کو دغه په ځای باندې بل آیت راوړو یا دغه افضل آیت چې هغه نازل دا الله تبارک وتعالى خو خلا واذا بدلنا آیه مکان آیه هر کله چې بدل کوم یو آیت فزيد بالآیت والله اعلم الله جل شانه خپو هدي بما ينزل هغه چې هغه نازلوي قالوا ندوي انما انت مفتر بشکه ته ځان نه جوړون کی بل اکثرهم لا يعلمون بلکې اکثر د دوی نه پوهیږي اکثر همیشه ناپوه خلق وي او دا شانتي اکثریت بل اکثرهم لا يعقلون بل اکثرهم لا يؤمنون بل اکثرهم لا يعلمون قرآن کریم بار دې خبره طرف ته اشاره کوي چې اکثریت په دنیا کې همیشه د کافرانو او د مشرکین او د جاهلانو او د ناپوه خلق اکثریت
دی وجنه د اکثریتي په بنیاد باندې کوم فیصله کیږي په دنیا کې چې څومره د شریعت نه د دین اسلام نه علاوه چې کوم نظامونه دغه ټول ناکام شو. دغه وجه دا چې هغه یو ناره ده بس میجورټي ته کتل کیږي او اکثریت دی او اکثریت په هر دور کې د جاهلانو دي او دغه شانتي د ووټونو په بنیاد باندې او د اکثریت په بنیاد باندې چې کوم حکومتونه راځي هغه ناکام دي. دغه وجه دا وي چې پاغي کې د افرادو شمیر کیږي تلل کیږي نه، پاغي کې د یو لوی عالم فاضل شیخ مفتی فقيه او محدث او د یو پوډری او نشئی ووټ پاغي کې برابر وي او د شریعت په نظر کې افراد تلل کیږي چې کوم اهل شورا وي، اهل علم او فضل وي، کوم صادق او امین افراد وي، د معاشري صاحب الرای خلق وي، عادل خلق وي، صاحب شهادت خلق وي، هغه خلق قول معتبر وي د ملک د نظام چلولو لپاره. دی وجنه د مغربي تهذیب دا سوچ او فکر ناکام دي چې بای اکثریت ته ګوري او فیصله کوي، بل اکثرهم لا يعلمون، اکثرهم بعلم، اکثرهم لا يعقلون، اکثر خلق بعقل. په دنیا کې همیشه اکثریت د جهلاو د احمقو او د بعلم خلقو هغه پاتې، نو بل اکثرهم لا يعلمون، اکثر د دوی نه پوهیږي. قلت ورته نزله دا نازل کړی دا روح القدس، پاک روح جبرئیل علیه السلام. روح القدس یعنی پاک روح د جبرئیل علیه السلام نوم دی او دی جبرئیل ذکر نشو بلکې روح القدس ذکر شو چې هیڅ قسمه د انساني عمل دخل نه دا پاک دی، هیڅ یو انسان رسایي دي ته نشي کېدی چې هغه ورته فارسي ولا یا روم ولا یا بل څه ورته بله ژبه وښیي. روح القدس دی پاک روح دی من ربک ستا د رب د طرف نه بالحق په حق سره ليثبت الذين امنوا چې مضبوط کړي هغه خلک چې ایمان راوړي چې کوم مؤمنان دي هغه مضبوط کړي، وهدن او هدایت دي، وبشرى او زیر دي للمسلمین مسلمانانو لپاره. ولقد نعلم بشک من پوهیږو انهم یقولون چې دوی وایي انما يعلمه بشک از د کوي تا بشر یو انسان، یعنی دغه غلامانو طرف ته اشاره کوله. لسان الذي جبد اغچا يلحدون اليه چې نسبت کوي طرف دغه ته اعجمي غیر عربي ده، وهذا لسان او دا جبه عربي مبين عربي ده واضحه. لکه دین شي چې یو عربي کس یو عجمي نه چې دې څه خبري اخذ کی او بیا په دومره فصاحت او بلاغت سره تاسو ته بیان کی چې د ټول عرب ادیبان او شعرا او فصحا او دغه شانتي ماهرین د دې یو لفظ د سوره کوثر د جواب نه هم تاسو قاصر یې داسې نه کیدی شي او دا جاری کیږي هم داسې شخصیت په جواب باندې چې هغه امید چې د مور پیدا دي نو چې علم نه حاصل کړي. یقینا دا معجزه ده. ان الذين بشك خلق لا يؤمنون ایمان لري بآيات الله وآياتنا الله لا يهديهم الله هدايت نور کوي الله تبارک وتعالى ولهم عذاب الیم دې پر عذاب دردناک دي. انما يفتري بشک جوړوي کذب دروغ الذين خلق لا يؤمنون بآيات الله ایمان نه وروړي په الله باندې کوم خلکو د الله تبارک وتعالى په ذات باندې ایمان نشته دروغ هغه جوړي چې چا سره د الله رب العالمین فرشتي وحي هغه تروړي براه راست قران نازلېږي هغه ته دروغ جوړول څه ضرورت. واولئک هم الكاذبون دا خلق دروغجن.